شورو کوم په نامه د خدای چې ډېر بخون کې او مهربانه دی ټولو مینوالو ته سلامونه او تاسو ته خو خیر مخکې ما ویلی دي چې را به زما صرف دا یو چینل دی دا تاسو سبسکرایب کړئ او لایک کړئ. زه تاسو ته عادل صاحب یوه چاربیته ویم وی چې په خوا په زمانه کې او بیان دی حقیقت او یو ښځه د الواد شو له بیماره ښه خبره او غوږ کې د برابره په خوا به داسې خال او ډاکټر نه هسپتال او دا ښځه چې په کور کې د وړو شو له بیماره او ډېره ناقلاره الواد چې پیدا شو د تنه یې جدا شو اواز یې وکړو زر چې دم پیدا شو زنانه کې او په خوا په زمانه کې اواز یې وکړو اله او نوکره شه بزغله او راوړه دې کوټې ته حساب نه شي او ساعت او بیان دی حقیقت نوکر چې راوړو اور او راووتو د کورو فقیر نه سو په ور کې غږ یې وکړو په نوکر او غوږ کې د برابرو فقیر وې ځوانه تپوس کوم لتانه د کور کې بیماری و چې زوی و شکلور او ماپو یې که ضرور و نوکر وی جینې دا او پیدا کړل له خدای دا او تاسو کې چې تپوس تیر نه وکړو دروازه کې او په خوا په زمانه کې فقیر وې صاحب او جینې چې شي بالغ زینا د سل کسانو سره کړی با عقوبت او بیان دی حقیقت د دوی میشه خبر او پدې او که باور او نکاح باندې واخلی بیا د خپل کال نوکر او وکی د برابر دا درې مدر ته ما خو مرګ در ته خیمه چې مرګ د جولاګین مقرر دی ځوان او خبر شه د بیان نوکر وی په زړه کې او ډیر شو په وسوسه کې او نوکر خو د دوی زې مدا خورالم په لانجه کې او په خوا په زمانه کې د سلو س زینا کړی او چې دومره ناروا کړی دا وجنه و ضرور چې زمانه شي په قسمت او بیان دی حقیقت نوکر چې شو راستونه او کوټې ته شو درونو ماشومه یې په خېټه ووخله په خنجر او غوکې د برابره نوکر وتښتېدنه او د کور نه ووتنه پوره یقین وشو چې ماشومه خو مې مړه کړه او ورخخه مې چاړه کړه مور راله ورلزره او راویستو تې خنجرو څوک نه مري بې اجله وخېشته دی په نیټه کې او په خوا په زمانه کې مور لرې تې چاړه کړه او راتاوې تې کپړه کړه علاج یې ورله وکړو د خپل وخت مناسبت او بیان دی حقیقت نوکر و تخت ویستری نوکر او د ملک شو بهر یو بل وطن تلاړو اوسېدو به مسافر او غوکې د برابر موده چې شوله تیره او په منځ کې داسې ډېره نوکر دومره مالدار شو ښه پیسې یې وګټله خبره یې رشوله نوکر بیا په خپل نوکر بیا په خشان او وطن ته شو خپل ځای ته شو روانه واپس وطن ته راغی ښه په سور او په مزه کې او په خوا په زمانه کې په خپل ځای کې دیره شو او پوره یقینې وشو ی چا نه پیژندلو ورسره او ډېر دولت او بیان دی حقیقت دې ځای کې یو بوډی و او چالاک مرڼی وه نوکر بیا دا خبره ورته وکړه په هنر او غوکې د برابرو نوکر وویې مورې او خبرې مې دي نورې واده مې کړې نه دي جینۍ ښکلې ګوره مال او پیسې به در کوم تاله بوډی وګته ښکلې او جینۍ ښه نازولې ښایسته تې بله نه وه په دې ټوله ښاریه کې او په خوا په زمانه کې واده وکړو نوکر او ډېر زر به شي خبرو واده وکړو نوکر او ډېر زر به شي خبرو یوه شپه دواړه ناستو دوی شتلو شناخت او بیان دی حقیقت جینۍ وکړو پرسانه او الک نه په خشانه ته څوک یې د کوم ځای نه دلته رالی مسافر او غوږ کې د برابر الک وی داسې چل دی وطن دا زما خپل دی په خوا ته تښتېدلې و ما کړی و یو کار او اوس رالمه دوبارو جینۍ وی ضرور او الکې که مجبورو دا حال به راته وایې تلې وې په څه قیصه کې او په خوا په زمانه کې الک ویشه خبره او د چا چې هم نوکرو جینۍ په هغې کور کې را پیدا کړل قدرت او بیان دی حقیقت هغه و ما وجلې او زه ومه تښتېدلې هغه و ما وجلې او زه ومه تښتېدلې رونی کې مې وخلې ورسا خاص په ځیګر او غوږ کې د برابرو جینۍ خېټه ښکاره کړه او ښکاره یې نشانه کړه زه ومه چې ګزار دی په چاړه را کړې او سخت او ژوندی یمه دا وخت الک وی دغه پرېده او دې بلې ته غوږ کېده فقیر یو څو خبرې راته کړي په پړده کې او په خوا په زمانه کې یوه خبره دا شوه او دا وګوره رښتیا شوه واده شوې په نوکر چې نه شو بچ په یو قیمت او بیان دی حقیقت دا دویمه وایم تا ته دروغ مه وایه ماته منکره چې پې نه شي زړه کې مه کوه خطر او غوږ کې د برابرو خبره را ښکاره کړه وسته پوره پوره کړه رښتیا د سل کسانو سره شوي دي زینا ده او تا کړې دا ګناه ده جینۍ وی صحیح ده او ما کړې دا غلطي ده چې سل که کم او زیات تي نه راځي مې په شماره کې او په خوا په زمانه کې الک شو سمهران او جینۍ ته شو ګویانو ښکارېږي د فقیر هره خبره کې حکمت او بیان دی حقیقت اوس دویم به در ښه د دویمې شه خبره
اوس مرګ د جولاګي نه خوم تاله به راځي نه بنګله در له جوړوم په کې جولا نه وي اکثره او غوکې د برابرو الګ جوړه بنګله کړه او ښایسته یې په شیشه کړه خوشحاله په کې دواړه د یو بل سره اوسیږي شپې ورځې یې تیریږي موده چې شوله تیره او چې لږه وکړه ډېره د ورځو یو ورځو چې دوی ناسو په بنګله کې او په خوا په زمانه کې دوی ګپ لګه وخپله او چې پاسې وکتلو د دواړو په نظر شو ګرځېدو جولا په چت او بیان دی حقیقت الګ شولو ورپاس او راویني و په لاس راوي غورځه وخته زړه کې نه لري خطر او غوکې د برابر جینې د خپې په ګوته او چکني کو دی بته د د لا سر مرګ کې نظام دی مقرر او چې مړې ک مزر شو ګوت جولا وله دار او شو ګوت ای مردار د نوکو د ورې تر منځ زخم شو پخپه کې او په خوا په زمانه کې خبرورو تورېدل او جینې برنزیدل ناسور شو دا غینه د دنیا نه شروسخت او بیان دی حقیقت دا موه یې اسکل او څوک نه مري بی اجله انسان دا غی مري چې وي د سنه مقرر او غوکې د برابرو دا قول د مجاهد دی او زاهد او خابد دی را نقل تی نکړو ابن حتم ابن جریر او د دواړو مفسر دوی دواړو نقل کړی او بیان دی پکې ښکلی راغست دواړو دی د مجاهد په حواله کې او په خوا په زمانه کې دا نه وایم د ځان او خبر شه مسلمانه کتاب نه دی ثابت ابن کثیر نه روایت او بیان دی حقیقت شمشاد انگار دادی او کارونه د الله دی تقدیر په تدبیر نه دی نه بدلیږي په هنر او غوکه د برابر.